د مهربانۍ او انسانیت اصلي ژبه عمل دی نه خبرې. بیا هم ښه راغلی لیدونکو، له تاسې ډېره مننه چې راسره یاستئ. د خپرونې دوام مو دی، بله برخه پیل شوه. نن راسره په دغه برخه کې قدرمن میلمه مو ډاکټر حیات الله عتیق د بشري پراختیا سلاکار او ټرینر په خپرونه کې شته، او دا چې پرون د ډسمبر د میاشتې 5مه نیټه وه، او دغه تاریخ بیا نو د رضاکارانو د نړیوالې ورځې سره برابره ده. خو جمعې ورځ وه، او جمعې ورځ معمولا زموږ او ستاسو د ټولو عمومي رخصتي وي، سهارنۍ خپرونه هم زموږ نه وي، نو د شنبې ورځ آغاز هم وي، او موږ غوښته نن د ډسمبر د میاشتې 6م تاریخ دی، خو دا چې دغه ورځ نړیواله پرون د جمعې ورځ وه، نن موږ غوښته ورباندې بحث ولرو او پر دغه موضوع باندې له تاسو سره معلومات شریک کړو. نن په همدې غږیږو چې په ټولنه کې د رضاکارانه فعالیتونو ارزښت څه دی او په کومو برخو کې اړتیا شته. نو له هر څه وړاندې عتیق صاحب ته هرکلی او ښه راغلاست وایم، بیا پر همدې موضوع سره بحث لرو. تاسو هم ډاکټر صاحب ښه راغلی، سهار مو ډېر نیکمرغه. مننه خورکې، ستاسو او ستاسو د ټولو همکارانو او اورېدونکو سهار په خیر وي. سلامات اوسئ، خوښ یو چې په خپرونه کې راسره حضور لرئ. خو یوه پوښتنه به له تاسې نه وکوم چې ستاسو ځای کې څو بجې دي او څه وخت دی؟ زموږ ځای کې اوس د سهار نه مخکې وخت دی، نو تقریبا چې سهار ته 20 دقیقې د سهار داخلېدلو ته پاتې دي. دلته خو بیا نو فکر وکړئ چې 10 بجې به وي، سهار مهال دی او زموږ خو پیل دی، آغاز دی. نو عتیق صاحب راځو دې ته چې رضاکار کول چېرته معرفي شي یا معلومات وړاندې شي چې رضاکار چاته ویلی شو یا څوک دی؟ لومړی دی خو د تاسو چې کوم مهرباني وکوله، دقیقا په 1985 کال کې ملګرو ملتونو دغه پرېکړه وکوله چې هغه خلک چې رضاکارانه کارونه کوي هغوی باید وستایل شي او هغوی باید تقدیر شي، او دغه 5 دسمبر دوی وټاکلو. خو زه دې ته راځم چې په دې باندې هم خبره باید ضرور د لیدونکو سره شریکه شي چې هره نړیواله ورځ که موږ تاسو د خپل مبارک دین د کړکۍ نه ورته وګورو او زموږ تاسو د ارزښتونو او د مبادئو نه ورته وګورو، نو زموږ تاسو مبارک دین ډېر زیات ټینګار کړی په د ټولو کارونو باندې. نو دا کومې ورځې چې دي دا اساسا اخیستل شوي زموږ ستاسو د مبارک دین نه. دې ته د لیدونکو او د ټولو ورونو او خویندو توجه راجلبوم چې زموږ ستاسو دین اساس دی، نه دا نړیوال ورځ دی. ځکه که موږ تاسو چېرته وګورو نو زموږ ستاسو دغه مبارک دین د اسلام د په رضاکارانه باندې موږ تاسو ته راغلی. څوک دا نشي ویلی چې د رسول صلی الله علیه وسلم څو معاش و، څه تنخواه یې وه، د پیغمبرانو څومره معاش و، نوح علیه السلام څومره تنخواه درلوده، او آدم علیه السلام څومره تنخواه درلوده. نو زموږ ستاسو دین دا اصل دی د ټولو هغو عقلي او د بشري عقلونو نه چې دا برنامه دا پروګرامونه موږ تاسو ډالۍ کوي. نو زموږ ستاسو مصدر هم زموږ ستاسو باید خپل ارزښتونه او مبادئ وي. عموما ستاسو پوښتنې ته راځم، رضاکار انسان هغه څوک دی چې خپل وخت او خپل مال او خپل هغه طاقتونه او هغه مهارتونه چې الله جل جلاله ورکړي هغه د نورو انسانانو دپاره هغه استفاده کوي، یعنی په دې خپلو کارونو باندې مقابل نه اخلي. زه اوس تاسو شمشاد تلویزیون سره زه میلمه یم، تاسو ما ته پیسې نه راکوئ، زه تاسو حاضر شوی یم، که نه؟ بله. زه اوس رضاکارانه د ما سره لږ څه معلومات شته، نو په ډېره مینه باندې د خپلو لیدونکو سره زه په رضاکارانه بغیر د مقابل نه، بغیر د مادي مقابل نه زه تقدیموم. دلته ډېره اړینه بولم چې دغه ټول کوم خدمات چې انسان تقدیموي، هغه که وخت خپل تقدیموي، که خپل مال تقدیموي، د چا سره کومک کوي، پیسې ورکوي، یا هم خپل یو انسان زی خپل جسم انرژي مصرفوي، یو غني او مالدار انسان ته ورځي، د هغې نه پیسې اخلي، بیا یو کونډ یو غریب سره کومک کوي، یتیم ته ورځي، د هغې اوښکې پاکوي، خپله ورسره څه نشته، خو دا یې وسیله کېږي د نورو سره. دغه ټول کارونه چې دي، او البته په دې باندې مقابل وانخلي مادي، دې ته رضاکارانه کارونه وایي، دې ته رضاکار وایي. زموږ ستاسو دین موږ تاسو ته امر کوي چې رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې، او بلکې الله په قرآن کریم کې څو ځله موږ ته فرمایي چې وتعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان واتقوا الله. تاسو همکاري وکوئ یو د بل سره په نیکۍ باندې، او تاسو په بدۍ باندې تاسو تعاون او همکاري د بل سره مه کوئ. او بیا رسول صلی الله علیه وسلم ته وایي چې خیر الناس انفعهم للناس، بهترین د خلکو هغه څوک دي
دلته ناس کلمه راغلي، دلته مسلمانان نه دي راغلي. بهترین د خلکو هغه څوک دي چې نور خلک ته خیر او ښېګڼه ورسیږي. په دې معنا دغه ده چې رسول صلی الله علیه وسلم دې فرمایلی چې خیر الناس انفعهم للمسلمین، بهترین انسان هغه دي چې مسلمانان ته ګټه ورسیږي. نه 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 نه، انسانیت ته ګټه ورسیږي، انسانان ته ګټه ورسیږي. بالعکس د یو نامسلمان سره چې یو انساني همدردي وشي، ډېر زیات قصې زرم چې دا د دې جوګه کېږي چې هغه وایي چې ته څوک یې او ما ته خپل دین نه معلومات راکړه او چې د اسلام نه معلومات واخلي. ډېر زیات انسانان مسلمانان شوي. نو د رسول صلی الله علیه وسلم د کوم دعوت مبارک، کوم پیغام چې دا د خبرو او د جهاد نه ډېر زیات چې اغیز د خلکو د رسول صلی الله علیه وسلم د اخلاقو نه کړی و، هغه چې قدوه او الګو وه. نو رسول صلی الله علیه وسلم د خلکو د حاجتونو د پوره کېدو لپاره ډېر زیات هڅې کړې. یو حدیث شریف کې راځي وایي چې یو انسان، یو مسلمان د حاجت پوره کېدو لپاره ووځي، د حاجت پوره شي او که پوره نه شي. په حدیث شریف کې راځي وایي چې د یو میاشتې او بل روایت راځي چې 40 یوم 40 ورځې قبول شوی اعتکاف د رسول صلی الله علیه وسلم په مسجد کې د دې نه ډېر زیات اجر لري. په دې معنا باندې چې مثال حدیث را مختصر کړم، د یوې خور څه ضرورت دی، ستاسو نه یې خوراکي خواهش وکولو چې ما سره دا همکاري وکوه. ته د دې خور د حاجت پوره کولو لپاره ووتې او هڅه ورته کوې، یو چا ته خبره کوې، د هغې حاجت پوره شي که پوره نه شي، دومره اجر لري لکه 40 ورځې چې تاسو اعتکاف کړی وي د رسول صلی الله علیه وسلم په مسجد کې په مدینه منوره کې، چې یو لمونځ په 50 در لمونځونو باندې فضیلت لري. او اعتکاف نه وي مګر په رمضان کې وي، او د رمضان او د روژې مبارک خپل هغه تاسو معلومي څومره اجرونه لري، الله څومره اجر انسان ته ورکوي. نو هدف مې دغه دی چې زموږ تاسو دین موږ تاسو هڅوي چې موږ تاسو باید رضاکارانه کارونه وکړو او باید موږ تاسو مقابل پسې ونه ګرځو، ځکه زموږ تاسو مقابل موږ الله پیدا کړی یو، الله موږ ته صحت راکړی، موږ ته ژوند راکړی، موږ ته الحمدلله ډېر زیات نعمتونه راکړي. نو الله زموږ نه مقابل نه غواړي او بالعکس موږ د الله جل جلاله شکر ادا کوو او حمد او ثنا ادا کوو. نو باید د خپل انسانانو سره، د خپل ورونو سره، بیا خاصتا د خپل مسلمانانو سره، بیا د خپل افغانانو سره باید به هیڅ شی ونسپمو او باید ورسره همکاري وکړو. بله دقیقا. ډاکټر صاحب، د رضاکارانه کارونو ترسره کول څه ګټې لري له ځان سره او ترڅنګ کوم ارزښتونه ورسره تړلي دي؟ لومړی ګټه خو دغه ده چې هر هغه څوک چې رضاکارانه کارونه کوي د ده زړه به ډېر زیات خوشحاله وي. بېشکه. او په حقیقت درته وایم چې یو انسان چې ځي د یو یتیم موخه ورته پاکوي او د کونډې سره همکاري کوي، د غریب سره همکاري کوي. یو انسان د ژمه ورباندې روان دی او ښه پوهېږي په کلي په ګاونډ کې چې دا فلانکی سړی چې دا بېکسه دی، څوک نه لري، یو څوک ورځي ورسره څه همکاري ورسره کوي. نو لومړی ګټه یې دغه ده چې د خپله کوم انسان چې د رضاکار دی د ده خپله مادي او معنوي او روحي او فکري او عقلي دغه یوه ګټه ده. ډېر زیات لذت اخلي، ډېر زیات خوند اخلي. او تاسو یقین وکوئ چې هر هغه کار چې د الله جل جلاله دپاره وي، انسان په دې باندې پوهېږي چې دا کار زما قبول شوی، ډېر زیات داسې داخلي اطمینان او سکینه احساس کوي، یعنی سکون پیدا او بالعکس ډېر زیات دومره خوند او دومره انرژي تاسو یقین وکوئ چې په د انساني کارونو کې ده، په رضاکارانه کارونو کې ده، هغه په هېڅ څوش کې دومره خوند او لذت نشته. خو دلته ډېره زیاته اړینه بولم چې نیت صرف او صرف د الله د رضا په خاطر باندې وي. لکه یو انسان په دې وجه باندې رضاکارانه کارونه کوي چې والا ما ته وویل شي چې والا پلانکی حاجي صاحب خو ډېر ښه کارونه کوي او پلانکی انسان خدا کار نه کوي. د خلکو په خاطر کې چېرته وي نو بیا د ډېره زیاته عظیمه ګناه ده، دې ته هم باید ډېر زیات متوجه اوسو. دا شرک دی او دا ریا ده، د خدای جل جلاله دا شریک نیول دي. د جهنم د اور چې اول ځل لپاره شروع کېږي هغه په هغه په درېو انسانانو باندې هغه پیل کېږي. یو د هغې نه هغه انسان دی چې خپل مال یې په دې وجه باندې ورکړی وي چې په دنیا کې ورته ویل شي والا د پلانکی خو ډېر سخي سړی دی او ډېر زیات کومکونه کوي، د کونډو د یتیمانو سره کومک کوي. د نامه په خاطر باندې همکاري کول، هغه که رضاکارانه کار نه وي او که پیسې ورکول وي او که نور مسایل وي، یو د هغه دریو انسانانو نه هغه انسان دی. نو الله دې موږ تاسو ټول وساتي چې د نامه په خاطر باندې ونه شي، صرف او صرف په دې خاطر وشي چې زما خالق رانه راضي شي، زما رب رانه راضي شي. ای پروردګاره دا کار ستا په خاطر کوم، نه د چا نه تقدیرنامه غواړم، نه د چا نه تشکري غواړم، نه د چا نه دغه شی غواړم چې د ما سره د ما نوم چېرته یاد شي. او که چېرته یاد شي نو د تصحیح د نیت ډېر زیات مهم دی. هر کار چې انسان کوي نو دا نیت د الله جل جلاله د رضا په خاطر باندې
باید موږ خاص کو. دویمه ګټه دغه ده چې کله کوم انسان چې د رضاکارانه کارونه کوي په دې سره خوښۍ منځته راځي، په دې سره مینه محبت زیاتیږي او په دې سره تاسو یقین وکوئ چې ډیر زیات انسانان خوشاله کیږي. یو ټیم دی یو غریب سره چې کومک وشي دا ټول دوستان په دې باندې خوشاله کیږي او هغه ته دعاګانې کوي. دا که چیرته دعا وشي او که دعا ونه شي دا هم یو ملاحظه ده چې بعض انسانان د چا ته چې کومک کوي بیا ورته وایي چې ما ته دعا وکوه. یو څوک چې سوالګر چیرته راځي یو سړی جیب ته لاس کوي هغه پیسو پسې ګرځي کوم وړوکی ورقه چې ورسره هغه ورته ورکوي، مثلا سلګونه ورسره دی، هزاري ورسره دی، او هغه لسګون چې بیا ډېر زوړ وي هغه راخلي بیا ورته وایي چې ما ته دعا وکوه او حتی کله کله چې دعا وکوه وروسته ورته ورکوي. دا ډېر غلط کار دی. حضرت عایشه رضی الله عنها زموږ ستاسو مور دا به چې کوم غریب ته کوم پیسې به چې ورته ورکولی د اوسپنې کوم هغه چې د وړې کوم پیسې چې دا به یې راواخیستې پاکې به کړې عطر به ورباندې وویلو بیا به فقیر ته ورته ورکړې او بیا به ورته وایي چې بیا به دې ورته دعا کوله چې تا زما صدقه واخیسته، تا د خدای خیر درکړي. دا حقیقت دی چې تا صدقه چې ده د رد بلا د موږ تاسو وایي د مال خاصتا زکات د مال چرک دی. ستا چرک څوک اخلي؟ دا که د انسان یو چرک یو بل انسان اخلي نو هغه انسان شرمېږي چې څنګه د خپل ځان چرک یو ستاسو مخ د ګلاب ورته ورکړم. دا چې ستا د مال چرک یو څوک اخلي نو ته باید هغه نه معذرت وغواړې او ته هغه ته دعا وکوې. بالعکس ته دغه دعا مه غواړه. اگه تا ته دعا وکوي که دعا ته ونه کوي تا خپل پروردګار ګوري، تا خپل خالق ګوري، ځکه تا دا کار د خپل خالق خاطر باندې کړی. نو ډېرې زیاتې ګټې دي، ټولنیزې ګټې دي او اجتماعي ګټې دي او په دې باندې د فقر او د بیکارۍ او کومه کچه دغه چې راکمیږي. ډېر زیات خلک دي هغوی بیچارهګان کار نه لري، هغوی بیچارهګان چې دي هغوی غریبان دي او کار نشي کولی، معیوب دي. ډېر زیات انسانان دي په دې باندې که چېرته کومک او همکاري ورسره ونه شي کېدای شي اجتماعي بعضې ستونزې را پیدا شي. نو د ښه خبر ده چې هغوی سره همکاري وشي چې د هغوی هغه انساني کوم حاجتونه چې دغه پوره شي او تر څو چې دغه کچه د فقر او د مشکلاتو زموږ ستاسو ټولنه کې کمه شي. البته د دې کوم ځانګړتیاوې چې هغه ډېره زیاته مهمه دغه ده لکه مخکې چې ما وویل چې انسان خپل نیت د الله جل جلاله د رضا په خاطر باندې وګرځوي او د نامه او د شهرت د ریا په خاطر باندې نه وي او دغه رضاکار خپله تاسو یقین وکوئ لکه ما چې تاسو وویل چې لومړی مستفید دغه رضاکار دی نو دا هم دغه رضاکار خپل ځان سره فکر وکوي چې خپل نور هغه کوم منفي عادتونه چې دي هغه را اصلاح کړي. زه یو کس پیژنم ډېر زیات ستونزې مشکلات درلودل، ډېر زیات ګناهونه ورنه سر ویل. یو ځل د ما سره مشوره وکوله، ما ته وویل چې زه څه وکوم، ډېر زیات مشکلات درلودل به حد زیات. نو ما ورته وویل یو یتیم کفالت وکوه او د یتیم په سر باندې لاس راکش کوه، دې کې ډېر زیات خوند او لذت دی. یو څومره ویښتان چې د یتیم په سر باندې وي دومره تا ته به الله اجرونه درکوي. د یو یتیم کفاله یې وکوله. تاسو یقین وکوئ د هغه انسان ډېر زیات پیسه‌دار انسان هم دی که زما اواز اوري زه ورته سلامونه او احترامات هم لیږم. تاسو یقین وکوئ چې دغه د یتیم د کفالت نه وروسته الله دې انسان ته هدایت وکولو. نو اوس اکثره وخت د رمضان په میاشت کې په 10 ورځو کې په اعتکاف کې کینی یا په مکه مکرمه کې او یا هم په مدینه منوره کې ډېر زیات خیر او د ښېګڼې کارونه لري. د صرف او صرف دته الله جل جلاله دته هدایت وکولو د یتیم. دا به یتیم ته ورتلو، د یتیم د مواد غذایی به اخیستل او د یتیم کور کې به ښودل او د هغوی څه ضرورت به شي هغه به ورته پوره کول، ځکه چې په دې کارونو باندې انسان زړه نرمېږي. نو دا الله جل جلاله په انسان باندې رحم کوي. دغه هدایت خو چې دی دا خو د الله په لاس کې دی. بېشکه او دا هدایت د انسانانو په لاس کې نه دی. انک لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. نو دغه التزام او تدین ته الله ورته هدایت ورته ورکړ. نو زما دغه پیغام دی چې هر هغه څوک چې مالدار دی، پیسه‌دار دی، که خپل مشغول وي نشي کولای، ځینې انسانان د وګوري، صالح انسانان، نیکان انسانان د وګوري او امین انسانان د وګوري، د هغوی نه د خواهش وکوي چې زما دغه د مال زکات دی، زما دغه نور بعض همکاري ده. د ضرور خبر نه چې حتما باید زکات وي، نور صدقات او نور بعض مسائل وي. خاصتا اوس یو ژمی روان دی او په دې کې زموږ ستاسو هېواد کې ډېر زیات محتاج انسانان دي، ډېر زیات فقیران دي، ډېر زیات مسکینان دي او هر څوک په خپل کلي کې یتیم هم پیژني، په ګاونډ کې کونډ هم پیژني او محتاج هم پیژني. نو هغوی باندې لاس راکش کړي او هغوی سره د همکاري وکوي. دا په حقیقت کې دا همکاري د خپل ځان سره ده. وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند الله. تاسو شی تقدیموي د الله په خاطر باندې په حقیقت کې د خپل ځان تقدیموي، ځکه په دې باندې تاسو الله بخي، الله تاسو درجات ته لوړوي، الله تاسو نور ستونزې او مشکلات ته حل کوي او په آخر کې الله درته جنت درکوي. بله، سلامت اوسئ. اتیت صاحب،
دغه رضاکارانه فعالیتونو یا د کارونو ترسره کول آیا عمر پورې تړلي دي که چېرته مثلا عمر خوړلی کس وي باید دا فعالیتونه ترسره کړي یا هم ځوانان وي باید دغه برخې ته کار وکړي یا نه په عموم کې هر څوک کولی شي چې یو ښه رضاکار واوسیږي؟ هر څوک کولی شي چې هر رضاکارانه کار وکوي، دا که کوچنی وي که لوی وي که خور وي که ورور وي، البته د ارزښتونو او د مبادئو په چوکاټ کې. نو هر څوک کولی شي چې هر کار وکوي، خو خاصتا بیا ځوانان چې دي هغوی چې نسبة الفقرات تشکیلوي د ټولنې، نو هغوی ډېر زیات اړین دي چې هغوی باید خپل وختونه ورته ورکړي او هغه ستونزې او کوم مشکلات چې دي نو د خلکو هغه درک کړي او همکاري ورسره وکوي. او هر انسان هر شی چې الله ورته ورکړي نو هغه رضاکارانه کار وکړي. مشران د مثال په توګه باندې حرکت نشي کولی او د هغوی عموما فعالیت او نشاط کم وي، هغوی وسیله شي نورو ته. خاصتا یو ځوان راځي د خپل مشر سره یوه موضوع شریکوي چې والا پلانکي کلي کې داسې یتیم دی او داسې کونډه ده څه مشکلات دي، نو دغه مشر ورته وسیله شي ځکه مشران باندې خلک ډېر باور لري، ډېر اعتماد لري. اوس نن سبا موږ تاسو ډېر وسایل هم لرو، تلیفون راواخلي، واتساپ راواخلي، چېرته یو مسیج وکوي، یوه خبره وکوي. خو څومره چې د کارونه پټ وشي دا ډېره زیاته بهتره خبر ده. په دې کې هم یوه دغه مسله ده چې بعضې خلک د بعضو خلکو سره چې کار کوي هغه نه بیا ویډیوګانې اخلي او عکسونه ورنه اخلي او هغوی په ډېر یو قسم حرج کې وي او حتی بعضې ډونران د بعضې انساني مؤسساتو سره او ډونر بعضې عکسونه غواړي، بعضې ویډیوګانې غواړي. خو زما دغه نظر دی چې صرف په دومره اندازه کې وشي چې هغه ډونر یا څوک چې همکاري کوي هغوی متاسفانه بعضې خارجیان وي هغوی دغه نزاکتونه نه مراعاتوي. نو هدف دا دی چې دا دومره اندازه کې وشي چې دغه ډونر د خوشحالۍ په خاطر باندې شي. یوه بله هم ملاحظه دغه ده چې متاسفانه ځینې دولتونه او ځینې مؤسسات، بهرني مؤسسات د دغه انسانانو نه منفي استفاده کوي. د رضاکار په نامه باندې کیدای شي ریموټ کنټرول بهر وي، متاسفانه هغوی بعضې داسې کارونه کوي چې زموږ ستاسو د دین او زموږ ستاسو د وطن او زموږ د ارزښتونو هغه په خلاف باندې او هغوی بعضې سیاسي اجنډاوې لري، بعضې متاسفانه چې ناسم هدفونه او موخې لري. دې ته هم باید موږ تاسو متوجه شو چې خدای ناخواسته چې داسې ناسمې موخې خلک باید ورته متوجه شي. زموږ ستاسو په هیواد کې تحدیدا په وردګو کې د چک ولسوالۍ کې هغه ورونه چې د چک د ولسوالۍ د هغوی ښه بلد دي، د کارلا په نامه باندې یوه ښځه وه، المانۍ ښځه وه، د دې پلار یو بند جوړ کړی و د چک وردګو کې. بیا د کارلا په نامه باندې یوه ښځه وه، د ښځه المانۍ وه، یوه شفاخانه جوړه کړې وه او په ډېره مینه باندې به د خلکو علاج کول او تداوی کول او شفاخانه تر اوسه پورې هم شته. هغوی چې کومه شفاخانه جوړه کړې وه د چک شیرخانې شفاخانه ورته وایي. نو علا کل حال دغه ښځه تنصیر او تبشیر ته یې بلنه ورکوله. زه ډېر کوچنی وم چې ما دا خبره په بعض مجالس کې وکړم او چې خلک متوجه شي، خو د الله جل جلاله په فضل او په لطف باندې هېڅوک ورنه اغېزمن نه شول. ځکه هغه زموږ ستاسو پښتو کې مې متل وایي کوږ بار ته منزل نه رسي. هر هغه څوک چې د اسلام نه بغیر کار کوي، تبشیر ته کار کوي، تنصیر ته کار کوي، هغه الله جل جلاله نشي کامیابولی. نو هغه چې خدمات تقدیم کړل اوس هم بالفعل هغه صحیح خدمات تقدیم دي که صرف د ښځې دومره ویلي وای چې لا اله الا الله محمد رسول الله، الله ورته جنت ورکړی و. بېشکه زما هدف دا دی چې په دې قصه کې ډېر زیات شواهد دي. یو د هغې نه دغه دی چې هر هغه څوک چې مسلمان نه وي، انساني او خیري کارونه کوي، الله جل جلاله ورنه هغه کارونه نه قبلوي ځکه دا اساسا په اسلام کې نه دی داخل. نو هر هغه څوک چې نامسلمانه وي او خیري کارونه کوي، خاصتا زموږ ستاسو هغه هیوادوال چې بهر اوسېږي، نو د هغوی دغه وجیبه ده، دنده ده چې هغوی اسلام ته ورته دعوت ورکړي چې تاسو خیر کارونه کوئ، ښه کارونه کوئ، تاسو په اسلام کې داخل شئ چې الله جل جلاله تاسو ته اجرونه درکړي او د تاسو دغه کارونه درنه قبول کړي. هدف دغه دی چې ټول هر څوک رضاکارانه کارونه کولی شي، کوچنیان هم حتی کولی شي. کوچنیان د مثال په توګه باندې مکتب نه سهار راپورته شي، د راوځي خپل سړک پاک کړي. د مثال په توګه باندې څومره ښه ښکارېږي چې د سړک باندې کوم پلاستیک وي، کوم ګند وي، د جوس شی په کټ پروت وي، د ټول راواخلي او کثافاتدانۍ ته یې ورسوي چې څو کوچنیان ته هم موږ د وړوکوالي نه موږ د تطوع یا د رضاکارنۍ دغه اغېزه ورته ورکړو او دا احساس دوی واخلي. سلامات اوسئ. بلې په بیانونو کې هم ویل کېږي چې مرسته یا کومک باید په دې شکل وي که چېرته په یو لاس باندې دغه مرسته کېږي باید بل لاس خبر نه اوسېږي چې ما له بل چا سره مرسته وکړله. په هر صورت راځو دې ته چې څنګه کولی شو رضاکارانه فعالیتونو لپاره نور خلک وهڅوو، تشویق کړو، دغه فرهنګ ته پیاوړتیا ورکړو او د دې ترڅنګ
څنګه کولی شو چې نور دغه برخه کې تشویق کړو او د هغوی دغه فعالیتونه موږ وستایو؟ د انسان په دماغ کې خوره کې دلته یوه برخه د زموږ تخصص وایي د دې برخې وظیفه چې ده هغه تشویق دی، د خلکو هڅول دي. او د دې غذا چې ده دا د برخه ولې لویږي وبخښه د دې وظیفه چې ده هغه ابتکار او نوښت دی. یو انسان چې نوښت کوي په دماغ کې یوه منطقه ده او د دې غذا چې ده هغه تشویق دی. نو هر هغه څوک چې ابتکار لري خوشحاله شي، کوچنی وي که لوی وي، هغه تشویق شي، دغه نور هم هڅېږي. د استعدادونو د وده او کارمخکانو مؤسسه چې زه مشري کوم، مونږ بعضې ورونه او خویندې تقدیروو، یا صرف یو عادي ورقه ورته ورکوو چې د ټولنې لپاره بعضې رضاکارانه کارونه لري، نو هغوی مونږ څه ابتکارات لري هغوی مونږ تشویقوو. تاسو یقین وکړئ دومره خوشحاله کېږي چې به حده زیات د هغوی دغه ابتکار نور هم زیاتېږي. نه ورته پیسې ورکوو او نه راسره پیسې شته چې ورته ورکړو دومره ډېرو انسانانو ته، خو ډېر زیات خوشحاله کېږي. زما هدف دغه دی چې دا ډېر مهمه کار دی چې هر هغه څوک چې رضاکارانه کارونه کوي نور هم خپل ورونه او خویندې تشویق کړي. یو د تشویق نه هم دغه دی چې د سوشل میډیا کې د بعضې خلک د بعضې شیانو ورته ورکوي، لکه ما چې قصه وکوله، ما چې زه اوس بالفعل رضاکار یم، د ما الله شاهد دی هدف دغه دی چې نور ورونه هم زه وهڅوم چې دغه شی زه لرم. زموږ ستاسو ټولنه کې ډېر زیات ډاکټر صاحبان دي، استادان دي، علما کرام دي، د هغوی سره خپل علمونه په دماغونو کې دي. د هغوی د اکثر علما کرامو دغه علم چې دی د نور خلکو سره شریک شوی نه دی. د نور هغوی هم کولی شي چې رضاکارانه د مثال بعضې برنامې ولري، میلمانه شي د مثال په توګه تلویزیون سره، د نشرات سره، که نور هېڅ شی هم نه وي، د هر انسان په جیب کې اوس یو تلیفون پروت دی. د تلویزیون خپل راواخلي او د خپل جیب نه او د خپل فکر او د خپل علم د کوم مهارتونه چې الله ورته ورکړي د خلکو سره دا شریک کړي. په دې کې بیا کشران هم تشویق کېږي. د مثال په توګه باندې زموږ ستاسو مشران، زموږ ستاسو علما کرام او زموږ ستاسو مخور چې هغوی رضاکارانه کارونه وکوي، هغوی تشویق کېږي. دا کشران چې کوم زموږ ستاسو ورونه او ځوانان دي دا تشویق شي. د څو مصیبتونه چې افغانستان کې راغلل زه تعقیبوم، د سیلابونه چې راغلل او زلزلې چې راغلې، تاسو یقین وکوئ چې بهرنیان زموږ سره کومک ونه کوله، نه کومک کوي. زموږ تاسو همدغه افغانانو خپله رضاکارو چې ټول نه مننه کومه، دوی همکاري وکوله. همدغه ځوانانو چې دغه بعضې بنسټونه جوړ کړي، بعضې خیري مؤسسات جوړ کړي، خدای دې ورته خیر ورکړي، الله دې نور هم توفیق ورته ورکړي. نو دوی همکاري وکوله د افغانانو سره. په دې کارونو کې دغه نور ځوانان هم تشویق کېږي. بعض ځوانان متاسفانه چې هغه منفي خبرې کوي، منفي تبلیغات کوي، او که څه مسائل وي، بعضې منفي مسائل کوي، موږ تاسو الحمدلله خپل ملک کې حقوقي ادارې لرو، هغوی ورسره محاسبه کوي. که څوک یو ناوړه استفاده وکوي د مسلمانانو د اموال نه، د پیسو نه، بیا موږ تاسو الحمدلله حکومت لرو، ادارې او حقوقي ادارې لرو، هغوی ورسره بیا خپل ادارې چلند کوي. خو زما هدف دغه دی چې دغه تشویق ډېر زیات مهم دی. او زموږ ستاسو د پروګرام نه هم د اوس خواهش کوم چې د هر انسان په دماغ کې هر کار وي، هغه رضاکارانه کار باید وکوي. یا چا راته ویلي وو چې زموږ په وطن کې کڼاوی ورته وایي، مخکې د ژمي کې به ورباندې اودسونه کول، مسجد ته به تلل، د لرګي نه به داسې کېدی جوړېدې، او اوس به په مساجدو کې بیا څپلک استفاده کوي. نو یو چا خبره کوله وایي چې زه دغه د مسجد د کومې څپلکې چې دي د ځای کې زما دغه کار دی چې د روزانه زه هغه کوم، د پاکوم، او کومه وه چې زړه شوي وي نو هغه زه ایسته خطا کوم. ما ته به خدای په دې باندې اجر راکړی کنه، ما ډېر لوی اجر به درکړي، د خدای جل په کور کې ته خدمت کوي. نو زما هدف دا دی چې هر کار وي دې ته هم موږ ونه ګورو چې دا والا وړوکی کار دی، او ځکه دغه اماطة الاذى د لار نه یو مضر شی لرې کول د هم د ایمان یو جز دی، او په دې باندې هم الله جل جلاله موږ تاسو جنت راکوي. او په حدیث شریف کې راځي وایي چې کومه ښځه وه نو بدکاره ښځه وه، هغه سپي ته اوبه ورکړې وې، په دې باندې الله جل جلاله ورته جنت ورکړ. څومره لویه مرتبه. یو حیوان سره د همکاري کړې وه، حتی د نبات سره هم موږ تاسو همکاري کولی شو. یو چېرته یو هغه ته زه لاړم، مدرسې ته زه لاړم په افغانستان کې، نو ونې یې کرلې وې. بیا د طالب العلمان هلته پاتې کېدل به چې هر طالب العلم خاص یوه ونه ده، دا ورته مکلف شوی، هغه منطقه کې اوبه کمې وي، هغې ته اودس کوي، دا یې اودس هم کوي او د اوبه استفاده کوي چې تر څو دا ونه ورنه استفاده وکوي. دا هم یو رضاکارانه کار دی چې تر څو نبات ورنه استفاده وکوي. موږ اوبه ورته ورکړو چې تر څو یو بوټی راشین شي، ځکه دغه بوټی هم چې راشین شي موږ تاسو ټولو ته مفید او ګټور دی. عتیق صاحب له تاسې ډېره مننه چې په خپرونه کې مو سره ګډون درلود او پر دغه مهمو موضوع مو سره معلومات شریک کړه. سلامت اوسئ.
تاسو نه هم مننه. خدا کور ودان.